د الله پاک احسان دی چې مونږ ټول روجې نیسو که نه او ټول به ختم هم کوی که نه او تراویح به هم کوی، خو یو دوه کارونه داسې دي چې هغه ډېر زیات ضروري دي په دې اوس وخت کې. نو هغه یو خو خلک کوي او څه نه څه، خو هغه بل طرف ته د زمونږ توجه نه. یو کار دا وکړئ که نه، انتهایی ډېر زیات روزګار د خلکو خراب دی، انتهایی ډېر زیات روزګارونه نشته. نو چې سړی په خپل روژه ماتي باندې 300 لګوي که نه، نو خیر دی 250 دی ولګوي. لږ سړی دی لږ څه غوړ جړ کم وخوري که نه، نو یو په مونږ کې چې کوم مرض دی او مصیبت دی په ټولو کې دی، نو هغه یو دا دی ګوره چې خلک داسې ووایي یاره دا ظالم دومره شوم دی که نه، څوک یاد کړي که نه، د دومره پیسې که ما سره وې که نه، نو تا به لیدلی وې چې ما څه کولی، د دې پلانکي خان عمره که ما سره وې که نه، نو تاسو به لیدلی وې، نو تا نه به قیامت کې د دې پلانکي خان برابر تپوس کېږي که نه، د ځان تپوس باندې کېږي. اوس هغه له خدای یو ارب روپۍ ورکړي دي او تا له 1 لاک درکړي دي، نو تا نه خو د یو ارب تپوس نه کېږي که نه مسلمانه، تا نه خو به د هغه خپلو لاکو تپوس کېږي بس. نو ته د هغه څیز ارزو کې چې هغه د سره شتې نه، نو هغه عمل ولې نه کوې چې کوم د سره شتې، تپوس خو به درنه د دې شته کېږي. نو هر سړی دی د خپل وس مطابق، ځکه چې الله ویلی دی ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ما خپل لاس په سټ پورې تړی چې دا ځای د کلک تړلی چې لاس اوږد نه کړي چې څوک د روپۍ ونه ویني، او ما لاس دومره فراخه کوی چې څه در سره یو هغه ټول خرچ کړي، بیا سړی ستومانه نه نه، خپل وس مناسب، هر یو کار په اعتدال پکار ده. نو هر سړی په خپل زړه کې دا عزم وکړي چې کم از کم په دې رمضان کې به زه ټول رمضان د یو غریب کورنۍ یا زیات نه زیات د یو غریب سړي د یو فرد د روژه ماتي انتظام کومه. داسې دیاړ مار دی عجز نه میلاویږي ورته، دیاړی کم دی، او په دې روژه کې چې سړی د 4 پورې چټکې وچلی به د پاسېدو نه بیا روژه په خوله. نو چې ټول عزم وکړي که نه، نو امید دی چې نور د خدای وږي څوک مړولی نه شي، خو بس دا ده چې زمونږ حق به څنګه ساده شي. نو ټول اراده وکړئ په خپلو رشته دارو کې، زه د څوک خولی نه شم چې څوک د هر چا په رشته دارو کې د دنیا غریبانان یې، په خپل خپلوانو کې، په ګاونډیانو کې، هسې په تعلقدارو کې، او بنده ته پته وي چې د هسې سپینې جامې اغوستې دي نور ورسره درک نه لګي، دا به ستاسو خپلوان وي، د تره زوی به دي، د ماما زوی به دي، بل څه، او داسې شکل سره ورسره امداد وکړئ که نه چې هغه ته اړو دا پته ونه لګي چې دا ما سره ده کړی دی، دا مې اراده شته، یعنې چې هغه ته اړو دا پته ونه لګي چې ما سره امداد چا وکړه. تاسو یې د هغه دپاره کوئ که د الله دپاره کوئ؟ نو چې د الله دپاره چې هغه ته اړو پته ونه لګي چې دا ما سره ده امداد کړی، سبا له بیا د سره بیا سترګې لګي او ځان به ورته ملامت ښکاري. د خدای پیغمبر ویلي مشکات شریف کې حدیث دی چې الله ځمکه پیدا کړه نو غړبېده ټوله، نو خدای پې میخونه ټکواله دا غرونه، نو فرشتو ته دا تپوس وکړه چې خدای د غرونو نه سوا مضبوط شی دی پیدا کړی وی او دغه مې پیدا کړی ده اوسپنه، هغه په غر کې سورې کوي، وی د اوسپنې نه مضبوط شی پیدا کړی وی او اور هغه اوسپنه ویلې کوي، وی د اور نه مضبوط پیدا کړی دی وی او اوبه دي ای باندې اور مړ کېږي، وی د اوبو نه مضبوط شی وی او هوا مې پیدا کړی ده، دا په سمندر ورړم شو دا چپې اړې رړې، وی د هوا نه د مضبوط شی پیدا کړی وی او وی د هغې نه مضبوط شی په کائنات کې د ټولو نه مضبوط شی هغه زما د مؤمن هغه صدقه ده چې دی په ښي لاس ورکړي او ګس لاس ته خبر نه شي، چې داسې پټه صدقه ورکړي چې بس یو دی خبرې یو الله خبرې چې هغه چاله ورکړي هغه ته هم پته نه چې دا چا راکړه،
نو که سبا له روژې او که بله ورځې ما ته پته نشته، هغه سرکار پوه شه او کار یې پوه شه، خو به د روژې نه مخکې یو پوره پیکیج جوړ کړې او بس هغه یو کور ته ورسوی چا کره دی اړمار او مزدورکارو خلکو کره، نو روژه به هغې نیسي او کاته به ستا چالوي که خیر یو دا کار وکړې. هر سړی د خپل وس مناسب. او دویمه هغه کار چې په هغې کې مونږ ټول سوس یو، روژه خو نیسو او ختم کوو، او هغه یو کار مونږ نه کوو، او هغه دا دی چې مونږ په صحیح معنو کې ګوره دعا نه کوو. نو د دې لپاره څه مخصوص ټایم نشته، بس د روژې دا 24 وړه غنټې د دعا دی، خو خصوصا د روژه ماتي ټایم دی. نو ټول په کې عزم وکړي چې د روژه ماتي نه مخکې د پیکوړو د سموسو د اچار د اهتمام په ځای باندې د دعا اهتمام وکړو که خیر